نو ټولو ملګرو ته ډیره مینه او ډیر احترام څنګه ګوري بغیر څه د ځنډ د تاخیر نه به راځو د ټپو په لور باندې او نو ستا څه خوښ چې تودې ټپې وکړو واورې یخ پېښور چې کوم دی په د خپلو ټپو باندې ای های تود کو واورې وریږي منجمد نه شمه لمبې خبرې کوه ارشاد راشده ای های د خپل وجود فکر مې نه خوري تب بیا رشي پتا جړه راځي نه د حال ویلو مې ځای نشته د ګیلو ډک زړګی به تور له حته وړمه اوس که راځي وختونه تېر دي زما د مخالونه اوښکو وړي دي نه دغه واده را سره وکړه که نازولې مې ساتې در سره زما زما د مرګ اختیار که ستا وې وړلی وما د رنجو ګوډې مې ساتلې د موزیګي په مرګ به سترګې تورومه د مینې ټول مو سره وکړو ماشه په جانان زیاته وختمه د تنبل غږ دې لیونی کړم خاورې د مشاد اوږدو ګوتو سرونه مازدیګر چرته وي چې نه وي ورې زلفې په بام ولاړه ومه د زړه پس لېږي که څوک تودېږي زما خواله دې راځي نه زړه خو مې تا وړی جانانا لکه مې په وچه پروت سلګی وهمه قسم مرا پسې کېږه چې زورور دې راکوي زه به دې خورمه په لویه لاره کې مې کور دی چې راځي اول زما تپوس کوي نه د زورورو زورو باشه پرون مې یار په کوڅه غلی تېرېدنه حسن دې کم ظلم دې زیات دی خلق د حسن مطابق ظلم کوي نه ته د اختر په سحر راشه زه به راوځم خورې زلفې سره لاسونه په سر دې چچ کم څه پرتې دي نامړ دې یار دې په تشبان کوي خوبونه په سر نری لوپټنه وړم درنې خبرې ستا د بابا وړمه زما ابی دادا ته وایي خوشحاله نه یم د ناکامه ناسته یمه چې مې ابی دادا خبرېږي مالا به زنا په ململ تړلې وینا مور
لاری کوچلا میں ورنو کی زباو خان ساتم کزان بجوڑا ہما ما د کوچی د عمر زار کې د نغری اور تیزینا دا اخیری مصرا بداشی اخیری مشاد زوانانو میں پلنا ځوان په ځوانانو خفکیږي د جینکو چې منګې مات شي وجاړینا یوا دی بلا ورپسی وی ډیری مصری د سړی غم غتا د وینا زما به هغه سړی یار وی چې د ماښام ډوډۍ د اوښکو سره خورې نه خندا د روغ زړونو کار دی زما دا غلی زړه بس په خندا شنا که مینه نه کې جواب راکړه زه دې د بل یارانې ویستلی یمه ما یارانه کله کولا سرتور ولاړ یریدما په دعاګانو به دې وجنم زما په خوله تا ته خیرې کله راځي نه مازیګرې د خیرې مکړه ته باد ناز خیرې کوي رښتیا بچنا مازیګر مګوره مګوره مازیګر هر وخت وې زه کله کله یمه یکه راشده ډېره مزه یې کړې ده او یقین وکړه چې ما ته خواړو محسوس نه شوه چې دا پېښور هم دومره یخ دی ما خو وې که مونږ چېرته ګیر چاپېره بلکل داسې تاوده بادونه دي او بیا په دې ټپو کې خپل یو لرغونتیا خپل یو احساس خپله یوه هنداره نو زما په خیال دا یو بل ټول ملګري دې خوشحاله اوسي آباد دې اوسي افسر افغان ته اجازت راکوئ ښاد آباد او بریالي اوسئ